د کابل نیوز ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. لکه نه چې د دواړو کاندیدانو ترمنز په تخنیکی او سیاسي برخه کې تفاهم او توافق شوی ده، په سیاسي برخه کې کوم توافق شوی ده؟ هغه دواړو کاندیدانو له خوا ویل شوی دي چې دی به د ملي وحدت حکومت جوړوي. دغه د ملي وحدت حکومت تر دې بریده پورې افغانانو ته نه ده تشریح شوی. ډیری افغانان او هغه څوک چې له دواړو کاندیدانو سره یې منډې ترډې کړې دي، د هغې په کمپاینونو کې ول مخور اشخاص دي، هغه تشویش دا لري چې ګواکې د ملي وحدت تر نامه لاندې بیا سهامي شرکت جوړ نه شي او د افغانانو په رایو باندې یو ځل بیا معامله ونه شي. په همدې تړاو باندې پرون افغان ملي غورځنګ هم مطبوعاتي کنفرانس جوړ کړی و او خپلې اندېښنې له ملت سره شریک کړې. دا چې رښتیا هم د ملي وحدت حکومت یعنې څه، آیا د ملي وحدت حکومت په دې معنا باندې ده چې ائتلافي حکومت او یا هم سهامي شرکت یو ځل بیا جوړ شي؟ آیا ملي وحدت حکومت په دې معنا باندې ده چې په افغانستان کې د ټاکنو په ترڅ کې نه ګټونکی او نه بایلونکی معلومي او دواړه لوري دي په یو ډول باندې د ټاکنو ګټونکي وي؟ دا او نور مسایل د افغان ملي غورځنګ له غړي ښاغلي اکبرجان پولات صاحب سره څېړم. پولات صاحب ډېر ښه راغلاست درته وایم. څه ولې مو تشویش درلود مشخصا تاسو چې ګواکې یو وار بیا هڅه ونشي په افغانستان کې د ملي ائتلافي حکومت یا هم د سهامي شرکت حکومت په افغانستان کې جوړ شي؟ فکر کوئ چې دواړو کاندیدانو د ملي وحدت حکومت تر نامه لاندې چې کوم توافق شوی ده، اصلي مسله د سهامي شرکت جوړول؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. استاد تلویزیون لیدونکو ته استاد ته سلامونه کوي. ګوره کله چې د بون کانفرنس جوړ شو هلته د افغانستان ملي حاکمیت په څو ډلو وویشل شو. دوی سیاسي قدرت په لاس کې واخیستو. د هغه ورځې نه په بیلابیلو نمونو دوی د قانون په اساس ملي حاکمیت په خلکو پرې وتړل شو. کله چې اساسي قانون رامنځته شولو او انتخابات وشول، منتخب رئیس جمهور راغلو، خو دلته داسې معلومیږي چې ځینې مجهولې کړی او ځینې هیوادونه هڅه کوي چې افغانستان دولت یو قوي نظام ونه لري او دوی د دې سیال نشي چې یا د ګاونډي هیوادونو سره یا د زبرځواکونو سره دوی خپل ملي ګټو چوکاټ وټاکي. بلان د دې هڅه کیږي تل چې افغانستان یو ضعیف نظام اسې په ځینو بیلابیلو نامونو باندې لکه ائتلافي حکومت، لکه هغه د قومونو استازي او استازولي او بیلابیل نامونو ورکې. خو په اصل کې ځینې څو کړۍ دي چې دا په بهرنیو هیوادونو پورې تړلې دي او بل دا چې د ځینو ابرقوتونو سره دوی قراردادونه لري او د هغوی د ګټو تضمیني کړی دی، د هغې نه حتی نغدې پیسې اخیستې دي. دوی تل هغه په دې باندې سرمایه ګذاري کوي او دوی په هغې باندې تکیه کوي، په حاکمیت کې ځنو ساتي. خو د افغانستان قوانین حکم څه دی؟ افغانستان یو خپلواک هیواد دی چې حاکمیت ملي حاکمیت په افغانستان په خلکو پورې تړلې ده او اساسي قانون لري او نور نافذ قوانین لري چې هغه د پلي کېدل هر فرد باندې د مکلف دی، هغه په تطبیق باندې. او هر هغه څوک چې د هغه سره په مقابل کې درېږي هغه مجرم دی. دلته د جرم سطح بیلابیل دي. کچېرې کې په ملي پروسو په وړاندې څوک درېږي او افغانستان ناامنۍ ته بیې، دا نو ملي خیانت دی او ملي خیانین بیا نو مجازات نړۍ ته معلوم دي او خلکو ته معلوم دي. د افغانستان ملي حاکمیت کې د خلکو تمثیل او یا د هغې استازیتوب د ټکنو د لارې کېږي. یو دا چې د واک کې دوی د ولسمشر په مستقیمه رایو باندې خلک ولسمشر ټاکي او هر هغه چا چې ډېرې رایې وړي هغې نه اکثریت یې وړي هغه ولسمشر دی. دلته اصول دا دي چې 50 جامع یو به اقلیت به د 50 منفی یو به د هغې څخه اطاعت کوي. ګورئ دلته 50 جامع یو 50 منفی یو کیدای شي د 8 میلیونو کې 4 میلیونونه یو رایه یو شي او 3 میلیونه نه لکه نه نوي زره نه رایه پلی شي. یعنی یو رایه کیدای شي د افغانستان برخلیک وټاکي او یو اکثریت شي په یو رایه باندې او په یو رایه کمیدو باندې بل اقلیت شي. دغه اقلیت به د دغه یو نفر چې زیات دی د دې اطاعت به کوي، هغه به حکومت جوړوي. خو اقلیت کیدای شي چې د اپوزیسیون رول بځي کې نظام پرې نږدي چې اصلي لارې ته لاړ شي چې هغه د افغانستان د ملي ګټو خلافي او یا د افغانستان د خلکو غوښتنو خلافي. دلته اوس د افغانستان خلک
کله چې کاندیدان ځانونه کاندیدوي دوی برنامه وړاندې کوي. برنامه خلک د برنامو په اساس باندې، ځکه چې برنامو کې د خلکو ته اطمینان باید وي چې راتلونکو پنځو کلو کې دغه څوک چې هغه ترازی قدرت ته دا به کوم کارونه کوي، هغه به یا د افغانستان د خلکو د غوښتنو سره دا سمې دي او کنه، او هغه څوک چې د افغانستان خلکو دردونو ته کولی شي دعوا شي هغه ته خلک رایه ورکوي، هغه اکثریت کیږي. دلته د افغانستان خلکو هم په برنامو باندې پنګونه وکړه، هغه د پاره منډې ووهلې، په تکلیف شول، سرونه پکې لاړل، زموږ سرتیرو ژوند پکې وبایللو، په سلګونو کسان په دواړو پلوونو کې هغه په شهادت ورسېدل، او ټاکنې د افغانستان د خلکو دپاره یو په ملي عزت باندې بدل شو. ځکه چې نړۍ دغه ویل چې 2014 کال به په افغانستان کې قیامت راځي او دوی به خپل پیغام ملي حاکمیت ونه ساتلی شي، دوی به ملي حاکمیت ونه ساتلی، زمانه کې بشپړتیا به نه شو ساتلی. ولې برعکس زموږ سرتیری زموږ افسر دا ثابته کړله چې دوی د دې وړتیا لري چې خپل ځمکنۍ بشپړتیا وسي، او د افغانستان خلکو دا ثابته کړه چې ملي حاکمیت د دوی ملکیت دی او دوی په خپل لاس کې واخیستلو. ولې په تعصب سره هغه هیوادونه چې غواړي افغانستان کې ویخونه جګړې ته لاره هواره کړي، چې لکه زموږ ګاونډي هیوادونه پنجاب او تهران او دوهم ابرکرتونه لکه دلته چې راغلي دي، دوی غواړي چې یو ضعیف نظام موجود وي، د دغه ضعیف نظام دپاره وسایل او امکانات برابروي چې بیانو داسې کړی لکه تاسو ولدل چې 2009 کال کې ټاکنې بدنامې کړې او بالاخره هغه راووتل که آی ډي په خپله دا ولیکل چې په لوی لاس امریکایانو دغه بدنامې کړې ټاکنې. د ځلې هم تاسو ګورئ کله چې ټاکنې روانې وې، اروپایي اتحادي ناظرینو د امریکا ملګر ملتونو ټولو وایي چې ډېرې ښه ټاکنې وې او خلکو خبر خپ کې واخیستله، مبارک دي وي افغانانو یو حماسه جوړه کړله، ولې وروسته یو دم هر څه بدل شول؟ د ولې د دقیقا پوښتنه د غلطه ده چې ولې دغه څوک چې په افغانستان کې د ډیموکراسۍ نه ملاتړ کوه، هغه څوک چې په افغانستان کې د ولسواکۍ نه ملاتړ کوه، هغه بیره ولاړ شي په یو ډول باندې دغه اراده چې افغانانو تمثیل کړی ده او په لومړي ځل باندې دومره زیات خلک په ټاکنو کې برخه اخیستل لپاره قربانیان سره چې تاسو ورته یادوري وکړله، بیا ولې دغه مسلې ته په جدي سترګه نه کتل کیږي؟ ګورئ، هیوادونه په څو برخو ویشل شوي دي. یو زبرځواکونه دي او یو په سیمه کې قدرتونه دي. یو دلال هیوادونه دي لکه پنجاب او ایران چې دا رول بازی کوي، او یو د سیمې هیوادونه لکه هند، یو زبرځواکونه لکه امریکا او روس چین، او یو غریب هیوادونه دي. غریب هیوادونه دوه ډلې دي. یو هغه هیوادونه دي چې دغه زبرځواکونو او د سیمې د قوتونو چې هاجمنستي قوتونه دي د دغه په سیالۍ اچوي، دوی نه خپل ګټه ترنه پورته کوي، خپل هیواد کې اقتصادي مرستې جلبوي او د خپل هیواد ثبات ساتي او دواړو ټولو سره ملګرتیا کوي تر څو یو بل په ده باندې تجاوز ونه کړي او د دوی ملي ګټې هغه کې زیان ونه رسي. ځینې هیوادونه دي چې هغه بشپړ ځینې هیوادونه په خپل اختیار کې اخلي، لکه افغانستان چې اوس امریکایان وایي چې موږ د دوی برخلیک زموږ په لاس کې دی، که موږ وایو چې مړه شي دوی مړه باید شي، او که دوی وایي چې ژوندي شي ژوندي باید شي، د دوی هر څه په دوی پورې باید تړلي. یعنی دا یو ډول نوی استعمار دی. لکه اوس ګورئ سریلانکا تر ډېره حده پورې د تر ډېره وخته پورې د هند پورې تعلق لرلو، هر څه هند پرېکړه کوله، یو وخت افغانستان روسانو پورې تړله، روسانو هر څه د پاک لپاره. ولې د اوس دوی دې خطره چې موږ به دغه دوهم رول تراشو چې موږ به زبرځواکونه د سیمې هیوادونه دا به په سیالۍ واچوو او افغانستان به موږ یو پرمختللی افغانستان کړو. دوی نه غواړي چې موږ هسې یو هیواد اوسو چې خپل برخلیک مو په خپل لاس کې وي، بلکې دوی زموږ برخلیک باید وټاکي. دا خو یې هغه نړیوال بود دی یا بهرنی بود دی چې په افغانستان کې د نه غواړي چې یو متمرکز او یو داسې سیاسي نظام منځته راشي چې بالاخره په یو ډول باندې دوی ته درد سر جوړ. اوس زه غواړم دې ته راشم چې دې دپاره دوی څه کوي. دې دپاره دوی یو ملي قوتونه دي چې هغه هڅه کوي چې خپل هیواد دغه د غلامۍ او دغه د استعماري حالت نه د مستعمرې حالت نه راوباسي. ملي قوتونه جمعیږي او ملي قوتونه کوشش کوي چې یو ښه نظام ولري چې هغه شاته ملت ولاړ وي، هغه ملت او دولت یو ځای ګډ کار کوي. کله چې ګواښ ورته متوجه کیږي دواړه یو ځای د ګواښ په وړاندې درېږي. او همدا هڅه وشوله او دا هڅه وشوله ملت وکړه. ولې برعکس بیا زبرځواکونه یا د سیمې هیوادونه او یا دا چې هغه د سیمې قوتونه چې کوم وي هغه بیا خپل هغه استخباراتي کړۍ فعالوي تر څو دا ملي قوتونه تهدید کی او یا په کورنۍ جګړه تهدید کی. ځکه چې
د هیواد خ او به ټول ملي قوتونه د ځانګوري د هر غریب بیچاره ژوند باندې دوی رنجيږي، د هر فرد بیوینو په توول باندې دوی رنجيږي. هغه کړی چې د پردو دي هغه ایواز خپل شخصي ګټو لپاره دا کار کوي چې پردي فرمایشونه عملي کوي او فکر کوي چې همدا کار وشي چې بل اخره د افغانستان ټاکنو مسلې تم بهرني لاسونه راوړي. یقین لرم چې دلته د امریکایانو یو انجینري طرحه ځینې هلکو دا پلی کړه. ګوره څوک یو خواته لاړه، ملت یوې خواته شو، هغه څوک چې په جنایتونو کې شریک وو د دیرلس کاله نه چې د څلوېښت کاله دوی د بهرنیو استخباراتو د بهرنیو هیوادونو د اهدافو دپاره کار کړی و، هغه بلې خواته لاړل. تاسو اوس ګورئ چا چې کابل بانک لوټ کړی دی ټول هلته لاړل، چا چې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا ته ضرر رسولی پیاد وي د سپین بولدک دروازه یې رامخته کړه، زموږ په خاوره کې یې جوړه کړه، په جفیانو ته یې دا امتیاز ورکړلو، زموږ ځمکنۍ بشپړتیا یې تر سوار لاندې راوستل، د ګشتي کې څلوېښت کیلومتره پنجاب موږ ته رامخته کړلو. دا هغه څوک دي چې زموږ ځمکنۍ بشپړتیا ته زیان رسولی دی. په برعکس دوی باید د ملي خیانت باندې تورن شوي وای وختي. دا چې موږ داسې نظام نه لرو چې دا خلک یعنی دغه خلک یوې خواته ودرېدل او ملت بلې خواته ودرېدل، خو بیا هم بریالی څوک شو؟ بریالی دا خلک شو که ملت بریالی شو؟ ملت بریالی دی. اوس دلته جنایتکار ډلې په پردو پورې تړلې ډلې او جمع زبرځواکونه د سیمې استخبارات او د سیمې قوتونه دوی یو طرف ده، افغان ملت بلې خواته. اوس دوی دواړه هڅه کوي، دا ټول هڅه کوي چې افغان ملت وګوښوي او په دې باندې چې یعنې موږ در باندې د نویمو کلونو یعنی دا ویو کلونو حالت در باندې راولو کچېرې کې تاسو د تش په نامه د ملي وحدت حکومت ته غور نه کوئ. دا ملي حکومت دا څه شی دی؟ موږ تر اوسه په سیاسي قاموسونو کې ملي حکومت په نامه باندې موږ داسې اصطلاح په داسې حالاتو کې په داسې زمانی حالاتو کې لکه افغانستان چې قرار لري ټاکنې شوي دي، اساسي قانون موجود دی، موږ داسې یو حکومت ستونزه نه لرو چې خلک د قومونو ترمنځ ستونزه وي. بنان یوازې یو مسله ده چې مسله د ملي مشارکت ده. ملي مشارکت هغه په ډیرو مترقي هیوادونو کې چې د هغه ډېرې قوي اغلري بنسټونه لري، د ولسواکۍ لکه هند، امریکا، غرب، هغوی ټول هڅه کوي. ګورئ نن د دې لپاره چې دا ملي مشارکت په امریکا کې پلی شي، یو تورپوستی یې راویستی دی، رئیس جمهور دی، د دې لپاره چې دا ملي مشارکت پلی شي هڅه کوي چې میرمنې هغه ته راولي وزارتونو ته. هند کې ګورئ رئیس جمهور مسلمان راولي دی لپاره چې یو څوک باندې پلی شي. اوس دغه د ملي وحدت تر نامه لاندې چې کوم یو په پچی شي باندې چې توافق شوی دی، دې ته په کومه سترګه ګورئ؟ دا د ملي مشارکت حکومت دا تعامل شرکت دا زه وایم ګورئ چې هیڅ وخت کې داسې نه دی چې دوه حق وي، یو نه حق وي یو حق وي. دوه موږ په دې قلم باندې جنجال لرو، ته وایې زما دی، زه وایم چې زما دی، خو یا زما دی یا ستا دی. داسې امکان نه لري چې دا قلم هم ستا وي هم زما وي. او د لوبه هم همدغه دی، د لوبې اصول هم دغه دی چې بل اخره وړونکی او بایلونکی معلوم دی. بله خبره، کله چې زما او ستا مناسبات په دې قلم باندې خراب شول او وایې چې ښه دواړه به تاسو د دې قلم نه ګټه اخلئ او د حدود څوک ټاکي، زه به بیا بېرته د دې قلم په استفاده باندې نه زه ورته به جګړه سره کوم. لکه دا کار چې تنظیمونه وکړو، کابل ته راننوتل، یو غوښتل سیمه ونیسي، بل غوښتل سیمه ونیسي، یو صدارت غوښتو، بل وزارت غوښتو، یعنی د افغانستان خلکو یې نفس وایستلو، ښار یې وران کړو، ملي شتمنۍ د منځه وړل، ټول ملي بنسټونه په بشپړ توګه اگر چې فرمایش د بهرانیانو همدغه زبرځواکونو د امریکایانو د روسانو د پنجابیانو د ایرانیانو خو اصلي لامل بیا هم ګټې ویلي، هغه د ګټو په اساس باندې هغه ضعیف النفسه تنظیمونه وو چې دوی د قدرت په خاطر دا ټول ملي شتمنۍ، دا ټول ملي ارزښتونه ټول د خاور سره خاور کړل. نن موږ پنجاب ته هم لاس نیولی چې د خدای د پاره ډزمه کوره باندې کنه د پلار ماته سل کیلومتر کې نشو راتلی زما هغه ته د ډیورنډ خط ته، ځکه چې ما سکټلو دلو مالو نه لرله، ما اورا غن لرله، ما هغه میک دور لدلې، ما سود لدلې، ما هغه ترانسپورټي تیر لاله، ما یو قوت لرلو چې په پستر ساتو کې ما دای کول شو چې تر هغه ځای وځ غلو تر کومه ځای داخل ما این دلاله په هر ترتیب باندې، یعنی ما هغه بیا هم د ګټو مسله راځي. کچره کې دوی نن بیا ملي حکومت دی، ملي وحدت تر نامه باندې کو حکومت جوړوي، حکومت جوړوي. تاسو فکر وکړئ چې څنګه دوی په دې هغه پیښ نه شوي په دې په کفر متهم کړل خلک، په دې متهم کړل چې دا زمجاهد یم چې دا کافر دی چې دا دغه دی. هغه وسایل چې پا
په دیموکراتیکو اصولو کې اصلا ځای نه لري په ظرفیتونو کې ځای نه لري دوی وکړول هر لحظه دی کولای شي او بل خبره دا چې زه غواړم دلته ملت ته وایم چې دغه ډلو د نظامی قوتونو نه چې هر ورځ موږ د لپاره وینو تویوي زموږ د لپاره خپل ژوند ورکوي چې تر څو افغانستان کې سوله او ثبات وساتي دوی نه وړه ګټه ته نه اخیستي ده دوی په یو لوی ملي جنایت باندې متهم دي خلک زه کچیرې کې حکومت وای دا نن نه ولسمشر معافی زکری نه کولای نن باید هغه ټول د امنیت رئیسان د پولیسو کمانډانان د ملي اردو د لواو او کل اردو کمانډانان ټول باید دوی د محکمې ته باید څرنګوالی ته باید معرفي شوی چې تا ولې په ملي پروسه کې یو اړخ شوې تا څنګه په یو سیمه کې ناامني دراوسته تر څو خلک رای ورنکي تا څنګه د یو اړخ ناظرین د په مرمۍ وښتل تا څنګه د یو اړخ ناظرین د انتقالول د بل اړخ نه کوي یعنی دلته خبره په دې کې ده چې کچیر کې موږ قوانين دغه قانون چې موږ یې لرو دا پلي شي اصلا دوی مجرمین دي اوس بل مسله د دې ټول مسلو تر څنګه یو بل مسله اوس ک د ابتدایي نتایجو په اساس باندې ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی شپږ پنځوس سلنه رای وړي دی او لومړی راغی اوس ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی ته خلکو لکه څنګه چې تاسو په مخ کې اشاره ورته وکړه له خلکو یې ډېر پر رای ورکړی ده چې د برنامې ته رای ورکړی ده او د ده په منشور کې په واضح ډول باندې راغلی دی چې مرکزی نظام او ریاستی نظام به یو دغه نظام بدلیدونکی ده اوس ځینې ګنګوسې دا دي چې د نظام ډول بدلیدونکی ده او د نظام کې صدارتي نظام را ایجادیدونکی ده فکر نه کوي چې دغه خپل چا چې دغه یو طرف ته رای ورکړي ده د خپل دغه رای سره جفا ده زه وایم چې دلته نه دي تحول او تداوم په ټیم په منشور کې د مسله راغلي ده چې دوی به د نظام بڼه بدلوي نه د اصلاحات او امګری په منشور کې دا خبره راغلي ده چې دوی به نظام بدلوي کله چې ما رای نه درکړی تا ته ما دا صلاحیت نه درکړی چې ته نظام بدلون راولې ته په کوم اساس دې دا پریکړه وکړه چې ته باید په نظام بڼه بدل کړې او زما ستونزه چیرې ده زما ستونزه دا ده چې زه ښه نظام نه لرم ښه نظام مرکزی قوي نظام نشته دلته ښه نظام څه دی ښه نظام دا دی چې قانون دلته نه پلي کیږي زه قانونمند نظام نه لرم چې قانون په ټولو باندې یو سان تطبیق کی دوهم زما هغه څوک چې په حکومت کې دی وزیر دی ولی دی کمانډان دی رئیس دی دوی د دولتي امکاناتونه د شخصي ګټو کار اخلي دوی دا کار نه اخلي چې دغه سیاسي قدرت خلکو ته د خدمت وسیله کی بنا ان ما ستونزه داده چې زه د غلو د فاسد چې نړیوال حیثیت زما خراب کړی دی زما د عادي خلکو ژوند په خطر کې چولای دی زما د هر ورځ زما د پنګ د سرمایدا زما د پنګوالو پنګ او تهدید کیږي هر ورځ د هوا د وځي زه یو هغه نظام ته اړتیا لرم دا کیدای شي چې متمرکز وي کیدای شي چې فدرالي وي کیدای شي چې پارلماني وي خو زه یو هم نه لرم کله چې زه یو هم نه لرم زما سوزه ده نه ده کله چې موږ خن نظام ولرو عادل عادل نظام ولرو کچوک په دې باندې باور لري چې عادل کړي شي چې زما د دې یو لري ولایت او د دې وړې قوم سړیم کولای شي عدالت تضمین کړي خو زما د اکازویم چې زناور وي او ظالم وي هغه هم کړي چې مظلوم وکي بنا عدالت څه شي د موږ لپاره ټول لپاره چې موږ ته خدمات تر سره کړي د دې هواد کې موږ ته هغه د قانون تطبیق کی یعنی افغانانو د نظام د بدلون لپاره رای نه ورکړي افغانانو د نظام د قوي کولو لپاره رای ورکړي چغار نظام د حکومت ولې د لپاره رای ورکړي دا د دې لپاره ورکړي چې نظام موږ ته خدمات تر سره کړي د دې لپاره چې د نظام کې هغه څوک چې کار کوي هغه څوک چې کابینه وي هغه څوک چې جمهوریت هغه خادم وسی نه چې غل نه چې هغه د چپولګر نه دا چې د بهرنوي سفارت پر تړلې یو کس وي هغه مانه د آلمان مانه د امریکا مانه د روس مانه د پاکستان ایران په زور چوکي اخلي یعنی موږ داسې انسانانو ته ول د افغانستان خلکو دی او ارث نه تنفر وکړو ځکه چې او اخته په پا پاکستان پر تړلې ګډاګیان او ایران پر تړلې ګډاګیان لړ ټول خلکو ول دل چې دغه ارث وس دی د هغه څوچا څوګه مې کوي چې موږ د هوا دښمنان دي وس دلته کچيري کې نړیواله ټولنه وای چې په افغانستان کې ولسواکي به تضمین شي زما د ولسواکۍ لپاره چوکاټ موجود دی اساسي قانون دی د ټاکنو قانون دی هغه به پلی شي نه دا چې یو څو غره دربي وکي زه هغه ته بیا دویم پوسټ ورکم دغه نه لګي دریم پوسټ ورکم هغه ته څلرم بس زه خو د ظالم ځان خلاصوم
زه خو د غله نه ځان خلاصوم. یو بله مسله پولا صاحب چې خلک یې ډېر په تشویش کړي، د همدغه ملي وحدت مسله ده چې د یو ټیم لخوا نه په یو ډول باندې تشریح کېږي، د بل ټیم لخوا نه په بل ډول باندې تشریح کېږي. یو ټیم وایي چې دغه تفتیش هم که وشي، دغه رایو تفتیش بالاخره د دې په نتیجه کې به هم ګټونکی او بایلونکی نه وي معلوم، دواړه به په ګډه سره دا نظام او دغه چوکاټ جوړوي. او بل ټیم بله شکه خپل نظریات لري. فکر نه کوي چې خلک اسهان مخشوش دي چې اوس څه ډول نظام ده ګټونکی او بایلونکی چې نه په معلوم بالاخره موږ به څه ډول یو ملي وحدت جوړوو. بده مافي ګورې زموږ په ټولنه کې یو هغه دی وایي ښځه ګډه ښده نه ملکیت ګډ. کله چې حاکمیت سیاسي قدرت ګډ شو هغه نه ته بیا د خدمت وسیله نه شي کولی جوړه کړي. ګورې زه وایم نه، خو که ګډ شي او په معیارونو کوم یار نه دای چې وخت چې اساسي قانون په ځان نه مني، دای چې د هیواد عادي قوانین په ځان مني، کوم یار دای چې مسلمان نه دی، دای چې افغان نه دی، دای چې هیڅ ډول انساني نورمونه په ځان نه مني، ته بیا څنګه د په واده باندې حق کوي؟ د خو د ټاکنو مخکې ټول هر څه ذکر کړي دای به ټول مني نن څنګه د زبیا په باندې باور وکړم چې ته بیا یعنی ممکن نه ده چې معیارونه د ملي وحدت په حکومت کې هر ورځ معیارونه ګوري، هر ورځ د دوی لپاره معیارونه بدلیږي. دوی لپاره معیار څه دی؟ زه باید په قدرت کوم، زه باید د ټونل وړو، زه باید د قانون وړو. ما یو شل غده تقریبا درې میاشتې د کابل ښار کې یو ویډیو ثبت کړی ده، د ترانسپورټي بهیر ثبت کړی ده. یعنی زه د افغان په توګه د دولتي چارواکو په وجود باندې شرمېږم، زه د وکیل په وجود باندې شرمېږم. یعنی سړی دومره شرمېږي چې وخت چې زما ټول غده د قانون متون کې په نظام کې دي، زه ماته به نظام څه وکړي؟ یعنی سړی چې سړی اوس ګوري، یعنی خدای شته چې ما د اکی ایډی کتاب چې ولوسلو، ما د ګټس کتاب چې ولوسلو، او پرون مې چې دی هغه کتاب ما په دې برحال رژیون باندې مې زړه وسوځېدو چې څه کتاب گزاره کوله په دې حالت کې. دا هیڅ ناممکنه ده. دغه وخت چې ملت تا ته کنزل کوي، تا نه خدمات غواړي، هغه ستا نه پناه در نه غواړي چې ما وژل نه وساته، هغه تا ته وایي چې ما ته هغه جمهوري ماته ډوډۍ پیدا کا. ولی شاته دی نورو لیبروانی تنشه کولای چې هغه پریکړه وکړي. صحیح وخت مو ډیر کم د پولات صاحب. بل مسله دا ده چې اوس د دیموکراسي د اصول په اساس باندې انتخابات خو د همدې لپاره کیږي چې بل اخر یو ولسمشر شي، یو بل مقابل کې د دویم ټیم یو سالم اپوزیسیون جوړ کړي چې بیا د حکومت په کارونو باندې څارنه وکړي. اوس اپوزیسیون هم په یو ډول باندې ایجادېږي، بیا دغه اپوزیسیون په یو ډول باندې بیا شریک د حکومت کې د حکومت په جوړولو کې هغه چیف اگزیکټیو پوسټ یا اجرایوي چوکۍ هم ورکړه ده. یعنی څه چې هم دلته په حکومت کې هم په اپوزیسیون. ګوره زه ښه بېلګه درته راوړم. همدغه چې نن د جمهوري ریاست اول معاون دی، هغه د یو کندید سره ولاړ دی، د هغې د موزې نه فایرونه کوي په یوازې چې دا د افغانستان د ټولو خلکو د جمهوري ریاست یو استازی دی چې دته شمال او جنوب، دته غرب او شرق، دته پښتون او تاجک، دته هندو او مسلمان، دته شیعه او سنی ټول باید یو وي. لکه دا کار چې رئیس جمهور کوي ولی متاسفانه دا کار دوی کوي. ګورې همدغه سړی پرون اپوزیسیون و، کله چې چوکۍ ورکړي دا بیا هیڅ اصول نه لري. نه اوس که په راتلونکي حکومت کې زه راتلونکي حکومت خبره کومه چې هم به اپوزیسیون شتون لري، هم به دلته اجرایوي د اپوزیسیون څه دپاره دی؟ کله چې موږ ټاکنې وکړې 50 جمع یو یو یوړو او بل 50 منفي یو وبایللو، ما زه کله چې ته په حاکمیت کې شوې زه به ته څارم، نه به دې پرېږدم چې په غلطه لار لاړ شي. او کله چې غلط قدم لیم خلکو ته به وایم چې خلکو ګورې دغه دی، تاسو رایه ورکړه. او که په حاکمیت کې شریک اوسې بیا خو غلط قدم نشې. ګوره په هغه صورت کې په غلا کې شریک کیږي، په غلا کې شریک کیږي. ګوره زه درته وایم چې مهرباني، زه او ته دواړه بېلابېل نظرونه لرو، راځو په یو موضوع باندې کار کوو. زه وایم چې دا وړک او ته وایي چې نه دا د چوکاکه ډوډۍ کې مثال د عادي د خلکو لپاره نه پلان ډول خلاص ده. کله چې زه او ته کسې ته راغلو خو زه په همدې کسه باندې بیا جنګ کوو کنه، او سبا به دا کسه چپوي، نه به تا خوړلي، نه به ما خوړلي، نه به ملت خوړلي وي. یعنی په دغه ډول باندې اصلاحات نه راځي، نظام مسؤلیت چا شو؟ ته وایې چې ما منشور خدا و چې ما هغه د چوکه کوله، او زه وایم چې زما منشور خدا و چې ما وړه کوله. زه غواړم چې ملت په دې پوه شي، په دې ساده خبر باندې نو ته مسؤلیت اخلي نه زه اخلم. ولې ملت د کسې نه وږی پاتې شو؟ کار ونه شو ډوډۍ ملت بلا سوارله. دلته مسؤلیت یو څوک باید واخلي. منشوري ویلی دی، د اشرف غني یو څه ویلی دی چې زه به د ډل نظام، دی به د خپل منشور مسؤلیت. او اپوزیسیون ډېر مهم ده. اپوزیسیون ویلی دی چې
زبا ده دای په خپل منشور هغه د ملت ته وړاندې کړه د ایغه جواب وای کله چې یو ځای شول مسؤل دلته نشته او کدا کار نشو پلان ډول کړه ته وایسي کدا کار ونه شو فکر کوي چې افغانان به اجازه ورکړي د ته په کتو سره چې په انتخاباتو کې د افغان په توګه ما د یو سیاسي او مدني فعال په توګه فعالیت مې کړی دی ملت مې ربه در کړی دی دغه هغه یولس ګوتې چې پرې شوي دي زه هغه سیمې ته لټوم هلته دا خلک ما تشویق کړي صحیح پلانرایه ورکړي نن زه د هغې خلکو د ګوتې مسؤول یم چې زه دوی پرېنږدمه چې هغه د خپل لارې نه او د افغانستان د اساسي قانون هغه نه کي په ځان عملي نه کي او نور نافذ قوانین په ځان عملي نه کي او هغه څه چې وعده یې کړي ده هغې باندې پل کې نږدي موږ ته دا بیا بې تفاوته ده چې څوک دی موږ خپل هیواد خپله خاوره زموږ ملت دا موږ د پاره ارزښت لري او د هغې پرمختګ ډیره مننه کور دی ودن پولاد صاحب چې بس بیا سره ګډون کور دی ودن ګران دوستانو له تاسو نه هم یو نړۍ مننه چې تر دې د ملمو سره واسه دا بحث مو همدلته پای ته ورسېده تر بیا مو علامه شه.